زما نوم ډاکټر آصف اکبر دی او زما دیز کې ایز ا سنټر انچارج کار کوم او فزیوتراپیست یم بیسیکلی او چې کوم دی د دې سنټر چې کوم دی انچارج د دې سنټر نوم چې کوم دی فزیکل ریهابلیټیشن سنټر دی چې دا چې کوم دی تھرو آؤٹ دا فاٹا کار کوي یعنی مطلب دا په ڈسٹرکٹ چې کوم ہاسپٹل دی په فاٹا کې کنه یعنی باجوړ کې یو سنټر دی زموږ دین علاوه چې کوم دی په لنډی کوتل کې دی دین علاوه په مومندو کې دی داسې په کورم کې دی په وزیرستان کې دی او زه دلته کې چې کوم دی په دې سنټر کې چې کوم دی زه د فزیوتراپی ریلیټډ چې څومره ٹریټمنٹ دی هغه موږ کو چې هغه کوم دی ود موڈیلیٹیز دی وداؤٹ موڈیلیٹیز دی په دې کې موږ سره چې کوم دی مصنوعی اعضاء جوړیږي چې هغه د چاخ پی کېږي ویږي ته موږ ای فو جوړو هغه پیدایشي کاغذ چې کوم وي کنه دین علاوه چې کوم دی چې چاخ په کټ وینو هغه تخپل لګیږي او دین علاوه چې کوم دی کدا سیدا ملا کې کم کوګوالی وي داغه د لپاره مختلف قسمه قالبونه مو جوړو یا داسې د پولیو چې کوم مریضانې داغه د لپاره مو مختلف قسمه قالبونه جوړو کنه هغه موږ سره چې کوم دی پای کې موږ سره پینوز ورته وي پراستټیک انارتټیک ټیکنالوجیست دی یو را سره بګی ټیکنیشین دی چې هغه هغه دا شیزونه جوړی دین علاوه چې کوم دی چې سمره ریفیر وي یعنی که فرض کرے مطلب دا سی یو مریض دی او هغه دا پنج دا هغه ماته دا یا کټ دا ټول ترتیب موږ دلته کې بری سنټر کې د یو روف لاندې دا ټولر سکو دیکھ جی سې شیزونه تیار راځي فری فیبریکیټډ وي او صدا سی وی چې هغه موږ دلته کې جوړو دلته موږ سره د دې زی دلته کې موږ سره ار یو مشینری شته دا ارتھوټیک پراستټیک ریلیټډ چې پای کې موږ چې کوم چیزونه د جوړولو وی چې هغه موږ دلته کې جوړ کوو بیسیکلی موږ چې کوم دی په جون 2021 کې دلته کې اسټابلیش کړ په دې دوران کې د اغې نه تر اوسه پورې په دې کې موږ کم اس کم چې کوم دی ټوټل چې څومره ویزټ کینو دا به تقریبا موږ 2500 کړی وی او په دې کې چې کوم دی چې کوم درې قالبونو دا کم پیشنټ کینو دا تقریبا موږ 300 دلته کې مختلف قسمه قالبونه خلکو ته ورکړي دي یا مطلب چې تمون پنج لګولې دا کنه یا چاته چې کوم دی موږ د سي دملا د پاره قالب جوړ کړی یا د لاس د پاره هغه تقریبا دا غي تعداد موږ سره 300 دی بالکل فری اپ کاسټ دی د ګورنمنت طرف دی ٹھیک شو لږی مطلب دا دی کدل ته کې موږ یو آزاد جوړ کو یا چې کوم دی دا سي چې کوم دی موږ فزیوتراپی چې کوم کو کنه دا ټول د ګورنمنت طرف دی زه ډاکټر محمد حیات افریدی ایم ایس ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال غلانی تاسو مخاطب ما دا زمونږ د تکي فزیکل ریهابلیټیشن سنټر په کوم کې چې دا مصنوعي اعضاء چې موږ د لاسونو خپل چې کوم موضوع شوی وي یا چانه سده بیماری دی وجینا کومه بوتا یا خپې لاس کټ شي نو دا هې د پاره غو مصنوعي چې کوم د جوړی کې دا د هغه سنټر دی دا زمونږ په جون 2021 کې دلته راغلې دي او موږ استابلیش کړې دي او د بده مرغه زمونږ د مومند خلکو قوم ته دا زمایي وسیل دي د دې شډیر خلکو ته پته نشته موږ درې ځل دا پیلوم کړو خلکو ته د میډیا په تر باندې تاسو هم پکې خبر وړاندې کړی دي او تاسو ته دا ریکوست هم کوم چې مهرباني وکړئ دا شی چې لګ د عوامو په نظر کې راشي چې زمونږ سره دا یو سنټر دلته کې دا مصنوعي اعضاء والا چې کوم سنټر دی کاغه بچا خپم لکټ شوی یا ناس کټ وی یا ګوتا کټ وی یا د پولیو ماشومان چې کوم مریضان دي هغه خپل کې بالکل هغه سخوالې نه دي هغه د پاره سپورټ جوړیږي ادم لا د پاره د دردونو د پاره یو بیل جوړیږي فزیوتراپی چې کوم ورزش وی د دردونو د خپو د لاسونو یا د ملا یا د سر چې کوم دي هغه د پاره دا باقاعده زموږ سره تک ماهر ډاکټر د دې پر سپیشلیست تا او هغه سره خپل ټیکنیکل سټاف تا د دې کوم مواد چې کوم هغه کیمیکل نه دا شنو جوړیږي هم دلته ټول اویلیبل دي نو پچا باندې دا خرچې دونه بوجم ناراضي ډیر کم ای کدو کم دا سی یو شیم دي چې هغه موږ سره اویلیبل نه وي نو هغه کدي خپل رونی نو زیات تر خرچه ګورنمنت په دې کې برداشت کوي هغه بالکل فری وي نو دا زه خپل کوم ته اپیل کوم چې تاسو مهرباني وکړئ چې تاسو دلته راځئ او د تکي د دې سنټر نه او د دې سہولت نه فائدہ واخلئ زه د خپل ډیپارټمنټ د هیل د سټی هیل سیبو د ډی جی سیبو زموږ د چې کوم نومونه دی پروګرام کوم ډایرکټر دی د فزیکل ریهابلیټیشن مرز ډیسټریکټ چې کوم ډایرکټر ډاکټر سلیم چې دی ټولو مشکور یم دا هغه افورت چې دا سنټر موږ دلته راوړو.